اتصالات مخابراتي شبکې د پورجي خدمتونو پرانیسته. ننګرهار کې د دغه مخابراتي شبکې مسولینو د یو خبري ناستې پر مهال وویل چې پورجي خدمتونو ترڅنګ وسایل نوي کړي چې له مخې د خدماتو کیفیت او سرعت هم تر پخوا څو چنده لوړ شوی دی. دوی وایي د هیواد په کچه ننګرهار لومړنی ولایت دی چې ټولې سیمې د پورجي خدماتو تر پوښښ لاندې راوستي او په یو شمېر نورو ولایتونو کې د دغه خدمتونو د پیلېدو هڅې روانې دي. موږ دغه ټول سایټونه د تیز انټرنیټ باسرعته انټرنیټ د 4G څخه اوس برخمن دي. هغه که په د سپین غره په لمنو کې دي، هغه که د تور غره په لمنو کې دي، او یا په د کابل او د کونړ د سیند په شاوخوا کې پرتې سیمې دي، هغه ټول نن سبا د 4G د تیز انټرنیټ تر پوښښ لاندې راغلي. دوی همداراز د راجستر پروسه وړیا بولي او زیاتوي تر اوسه توانېدلي چې د 50% مشتریانو سیم کارټونه راجستر کړي. دوی وایي د انټرنیټ د فعالېدو له پیله یې تر یوه بریده نرخونه راټیټ کړي او په دې برخه کې د اترا ادارې سره په ګډه یې هڅې لا هم روانې دي. په څو میاشتو کې دا یو غټه لاسته راوړنه ده چې 50% څخه زیات موږ خپل پیرودونکي ثبت او راجستر کړو. رښتیا د انټرنیټ وګوري یا دغه وخت نه چې مخابراتي شرکتونه هیواد ته راغلي دي، دا وخت په وخت باندې ډیر زیات راټیټ شوی. خو د راجستر په سر له ولسي خلکو څخه د پیسو اخیستنې ستونزو د شریکېدو په ځواب کې د دغه شبکې مسؤلینو زیاته کړه که د راجستر پروسې پر مهال کوم کارکوونکی له چا د پیسو غوښتنه وکړي او مشتري شواهد له دوی سره شریک کړي، پر وړاندې به یې جدي اقدام وکړي او له دندې به یې ګوښه کړي. موږ تاسو ډاډ درکو په دغه برخه کې، په دغه ساحه کې، یا دغه کس د مشتریانو څخه د راجستریشن پیسې اخلي، یا یو افغانۍ اخلي، یا لس اخلي، یا سل اخلي، چې هر څومره اخلي، نو موږ باقاعده اصول لرو، پالیسي لرو، د اترا د اصولو مطابق زمونږ فعالیتونه مخکې ځي. د هغوی څخه چې کوم ثبوت ترلاسه شي، نو انشاءالله د هغوی څخه امتیازات اخیستل کېږي، باقاعده هغوی ټرمنټ کېږي، یعنی د وظیفې څخه لرې کېږي. د اتصالات مخابراتي شبکې د مسؤلینو د معلوماتو له مخې اوس مهال په دغه ولایت کې شاوخوا 115 پایي یا سایټونه شتون لري چې په نوو او پرمختللې ټکنالوژۍ سنبال شوی او 4G خدمات پیل کړي دي.